زمنګ د کال خرچه 2 میاشتو بلونه یوسی ها زمنګ زمنګ د کال خرچه 2 میاشتو بلونه یوسی ورزم بجلو والا ته هم چخپل تارونه یوسی ډیر ښه ډیر ښه ډیر زبردست په وړو کوالی به يرولو نه یاد دغه تارا ها اوس خو سنوي کار سو کور لاسونه یوسی وا او بل یو شعر دی او کتل جی جی د ډیر بچو بچو پلا را تاول خدا سے نوی ها ا د ډیر بچو پلا را تاول خدا سے نوی چیزی جوٹے وخی پلا را تاول خدا سے نوی او مشهور وی پمالت کی چبن خور در نبل نو عدل سے بو جی مشهور وی پمالت کی چبن خور در نبل نو اس روجی نی سے پنارا تاول خدا سے نوی واہ ډیر ښه ډیر مهربانی جی مهربانی او دا بل زما د وړکوانی دا دته چې دا خلکو به دا سندرې وي او ما به دا ټکول نو دا وایي چې په سر کم اشکره ګرځوم سودا کله ناکله که سر کم اشکره ګرځوم سودا کله ناکله خرڅوم پیاز ټماټر او شنه دڼیا کله ناکله ډېر ښه راکۍ چې د مولو په بدله ګوړو جوار راکۍ چې د مولو په بدله ګوړو جوار رازم بدی کوسو ته خامخا کله نا کله وا ډیر ښه مننه جی او روزګار د سبزی بازي وخکور کې راته ښاشي ها روزګار روزګار د سبزی بازي وخکور کې راته ښاشي نقصان شي د نه پې نه سیوا کله نا کله ډیر ښه ډیر ښه مننه جی او خدایا د مېری د بد سپون امان راکې خدایا د مېری د بد سپون امان راکې چوکا پلاس مې ډیر کې وار خطا کله نا کله ډیر ښه ډیر اعلی ډیر اعلی او بل یو دغه چې سکرونو پسود ځان دومره جنگ کړي دي سکرونو پسود ځان دومره جنگ کړي دي نن دواړو په یو بل گزار د سنگ کړي دي وا ډیر ښه او سلمې تړې هزار مې اخلي ځان به حکم ها سلا سلمې تړې هزار مې اخلي ځان به حکم د دې دور زلمې ما ډول ډنګ کړي دي ډیر ډیر ښه ډیر لا ډیر لا ډیر لا مهرباني جی سلمې تړې هزار مې اخلي ځان به حکم د دې دور زلمی مو ډول ډنګ کړي دي او نشي اورې دي په خپل خپل आवाज پکې ها نشي نشي اورې دي په خپل خپل आवाज پکې ما هم سمودا ډریوینګ د ډنګ پنګ کړي دي ډېر ډېر لا ډېر ښه ډېر یو غزل به مرګو ته ډالې کوم چې جون چې لمبو کې تیروم دا د ارمان کار دی جون چې لمبو کې تیروم دا د ارمان کار دی او د بل زړه خپل زړه کې ساتل خدای ګډیر ګران کار دی ډیر ښه ډیر ښه مننه جی او د نور خلکو بریا او یا س نور غرض وی ها د نور خلکو بریا او یا س نور غرض وی نیکی د خدای د پاره کول د مسلمان کار دی واه ډیر ښه مننه جی او زما په سر هر وخت مکه ولم سن رقیبا ها زما په سر هر وخت مکه ولم سن رقیبا خپل کې دوه کس جنگول خو د شیطان کار دی وا زما په خیال د محبت نه خروزګار نشتا زما په خیال زما په خیال د محبت نه خروزګار نشتا دا بازه بازه خلک وای د تاوان کار دی ډیر ښه ډیر ښه مهرباني غمونه مجاړه چګرانه کا آسان بوي ها غمونه مجاړه چګرانه کا آسان بوي ته ورته ستو کا درتل خو د بوستان کار دی ډیر ښه ډیر اعلی ډیر اعلی ډیر اعلی ډیر اعلی.